قدر مندو نو کو سلامونه اونې کې لري زین د خان دین دته مو تاسو په درنه چوپړ کې ما فری فایر دی په فری فایر کې مونږ خوارنګ موضوع ته اشاره کوو نن موضوع دا سده چې زمونږ سرکار هغه یو کلی موټر ته اجازه ورکړه او اسنادونه ورکړل چې تعداد یې په اندازې نه زیات دی او په زمونږ کې دته مدني د وجره باندې خبره کوي چې دغه یو کلی پیسې کومه مالیې ته چې کومې پیسې او ورسېدلې هغه پیسې اوایې شوې اسمان ته وختې کوم اسمان ته وختې او څنګه وختې زما اولی سوال همدغه مدني دعوه جرب نه دا دی مدني دعوه جرب صاحب تاسو سلیم شو په خیر راغلئ او ما سره قدرمن دونو کو پڑھی رے بخنے سره د مالی د مالی د مالی د مالی دا او اوټه او لور سم سي ام من سره ستوندري تاسو په خیر علي او ستلی مشي مننه سلام تاسو ته مليدل کو تاو دی ملمت تاسو ماشاءالله ډاکټران نم ډیر زیات مهارت لري چې کوم روپی چا په کوم شوم پستونه کې ونخلي به تاسو په کوم طریقه را وباسي تجربه لري ځکه چې دا کارم دی نو زما اول سوال جناب دغه دی دا مدني د وزارت دا راځي کېږي په کوم دلیل په کوم منطق دا پیسې اسمان ته وختې کوم اسمان ته وختې دا پیسې ولې وایشي څنګه وایشي وي تاسو دا خبرې کوئ ولې نتاقه چې اسمان ته نه دي ختلي که نه نو په ځمکه کومه دي تی ما ته وښیه ښه که د دولت په بودیجه کې بودیجه کې که په خزانو کې که په هغه کې تی ما ته وښیه او زه نه وایم چې پاوایي شوي اسماني شوي دي نشته په ځمکه نشته هلکه دا خبره خو د دې خبره خو ډېره واقعیت لري دغه څنګه دا د پیسو بوجۍ کومه هوایي پوکڼۍ پورې وتړله ګیسي پوکڼۍ په اسمان ته چیکې شولې دا پیسې د کوم خوا لاړلې چېرته لاړې ولې ګوره نتاقه پیسې چېرته نه دي تللي پیسې هوایي شوې نه دي پیسې بان ته راځي دغه پیسې د یوې مرجې نه نه د لسو مرجو نه تیریږي تاییدیږي بعد د هغې نه بانک ته راځي په بانک کې دي نو د بانک خبره خو دې وکړه که نه په بانک کې شته نه په بودیجه کې شته نه په کومه بوجۍ کې شته او دا پیسې به هوایي شوې اسمان ته وختې تاسو اول د ده نه پوښتنه وکړئ چې دې کومه بوجۍ خلاصه کړې ده چې پیسې پکې نه وې کوم بانک یې لیدلی ده چې پیسې پکې نه وې دا کومه پیټۍ وه چې ده خلاصه کړې وه او پیسې پکې نه وې لکه مدني دا خو رښتیا وایي که نه دا تا کومه بوجۍ کتلې ده اوسه پورې کومه د بوجۍ خوړې دې واضح کړې ده کومه خلطۍ خوړې دې واضح کړې ده تا کتلې دي هسې ویلی دی نه تاخه زه د ده نه دغه پوښتنه کوم چې اویا زره موټرو ته دوی اسنادونه جوړ کړي دي او په دې اویا زرو کې چې ته هر موټر نه کم از کم زر زر ډالر ده اخیستي زیاتې ما اخیستي یو زر زیاتې اخیستي هغه دوی لکه هغه مې ته وښوده زر ډالره دغه ته ټول را جمع کړه او د تنه ته حسابي ورته وکړي دا اویا لکه میلیونه ډالره جوړې شي دی اویا میلیونه ډالره ډالره د تنه جوړ شي دا پیسې ته شوې کومې خزانې ته راغلې چېرته راغلې خو زه خو وایم چې دا وړو تلې که نه وړوکې هلکه دا اویا زره نمبرې مې ورته وښوله دي اویا اویا میلیونه ډالر دا پیسې چېرته راغلې رښتیا وایي دغه تاسو چې کم از کم دغه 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 یو کلي موټر ته چې تاسو اسنادونه ورکړل یعنې کم از کم یا کمې زر ډالر کېدای شي تاسو بعضې نه دوه زره اخیستي بعضې نه درې زره اخیستي بعضې نه درې زره اخیستي هغه پرېږده دغه اویا میلیونه ډالر کوم خوا لاړل ګوره نتاقه دا اویا میلیونه ډالر چې تاسو یادوئ دا هېچېرته نه دي تللي دا د دولت د عوایدو په حساب کې دي دغه دغه نه زه دا خبره ته کوم چې دغه ته وایه چې دغه پیسې چې تللي دي عوایدو ته نو آیا دلته سوال دا پیدا کېږي چې ستاسو د وزارت مالیه که مالیه ده که مالیه والیه ده څه ده د دې دا وړوکی مامور چې نن سبا وګوري بنګلې اخیستي دي هغه سې هغسې موټر کې ګرځي آیا دغه پیسې د بودیجې نه دا پیسې وباسي او دوی دا بنګلې او کورونه او دغه موټرې پېري ګوره نتاقه زه د چا د شخصي کورونو د عوایدو د هغه حسابګر نه یم خو دا چې د دولت عواید دي د دولت عواید دي هغه ته به راځي د دولت بانک ته به راځي مدني د وجه لفظ بیا لکه ته خوم کله کله سټیا سټوس کې ولوږې دا وایم هغه ته خو نشي کولی چې د هر وړوکي مامورو د غټ مامورو مخنیوی وکړي اور یو دغه ستونې نه ونیسي پوښتنه دې نشي کولی ځکه خو هغه حساب به هغې ورکوي دوی سره چې کوم حساب دی هغوی چې خزانې ته ځي
نه تا کاغذ را خود در دیم چی در بزره کی دا با نده کی گی نو اقا وید خوب تا پا بودیجه که خود دری و کنن چی دوگنه اوید شمای نه دوگنه دوگنه پیسی را غلی دی ساسو ولی ردی خود دری ولی نی خود دری ولی اشتیا بشتا سو دا کم با پیسی چی دا بودیجه تلاله لی نو دا بودیجه باید خود رشی و دا پیسی باید خلق و تا ملت تا سرگند رشی و چلکا دوم را اوید و شلو دونه پیسی پا خب بودیجه که پرتی دی ولی اقا وید خلق و تم خود رشی دی خلق و تم معلوم دی سد بودیجه نه مخک راغلی دی او سد بودیجه نه روست راغلی دی اقا وید خو معلوم دی یاره که تا تا خبر کومه دا تور جشمی دی لیره که یاره دا هم دو مشکل جو کرر تا کنه زکو تا تا دا وید نخ کاری زکو تا تا دا بودیجه نخ کاری کم خطر کتری شرخمو خطر کتری دا تیپور دی کتری دا زلی ما صحیح صحیح چا معلومات اصلا با بیر ازا ما صاحب دی خبرمونه که بنو بکی که او اشه اشی بودی خیدی او اس پا تیم لگی دی نه تا تا ما خود جشمیه چه ویزا تا خود جشمی نیده چه وی کنه تا تا خو بخکاری ما تا روخی کم دی کم دی گورا سوک چی چا سر کار کی آغا بنگلی بگی اخلی کورون اخلی و نور جایداتون اوی کاروبار بگی جوری یو کل تا سر معمولیت تو کی نو داغا پختانه به تا نکی و که دن بای کنی یعنی دی جواب گوی سوک دی دی جواب گوی چی دا پسی دی کم دیره دیره کم دیره کنی شتی میره کنی دا خب کم از تاسو خود آغا خبل معمولان مانم لگه تاسو اچا خبرا لگه دا لقرا تنگ کنی و دیم و دا برد و خود دا نکی کنی دا بنگلی کورونا غریب که تبا شو برباد شو او رو رمز کی تاسو پا کیا خواتی خواه کوی ولی نه تا خا یو خوی تا را مغزو که بوستی خا تو دی دینا پختنه او که چه ده خورده برد که کنی که خم ده داو جلبال دی دو خورده برد که پا اغا چورلمان که چناز دی اغو خورده برد که داغا نور برد که دی نور چوکی چناز دی دو خورده برد که و دی وطن کم ده رواز جور شوه ده چم ده خورده برد که ای تا را مغزو کار دی خورده برد چوکی تا را برد رشوت خوانو اسم علیش وی تا خیلی بارش دی